بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. واجد هاشمی. امید کوم چې ټول بخیر. په امیزون ورچوال اسسټنټ باندې زمونږه ویډیوګانې شروع دي. تر اوسه پورې به موږ 14 ویډیوګانې اپلوډ کړې دي. 14 نمبر ویډیو چې زمونږ وا هغه په هیلیم 10 بلیک باکس باندې وا چې موږ به هیلیم 10 بلیک باکس د پروډکټ ریسرچ لپاره څنګه استعمالو. هغه ما تاسو پریکټیکلی کړی دا که چا نه کتلی نو بره په دې رائټ کارنر کې تاسو په نوټیفیکیشن کې راشي باندې کلیک کړئ. 13 نمبر ویډیو ته به هم بوزي. ټیک ده. نن زمونږ ویډیو نمبر 14 ده، یعنی 16 نمبر ویډیو ده په امیزون ورچوال اسسټنټ باندې. ټیک ده. وس په دې باندې موږ اکچولی کار کوو چې موږ زموږ نه ټاپک سره هغه زه لږ تاسو ته ډیفاین کوم. هغه د ډیفرنٹ ټیکنیکس ټو فایند اوټ پروډکټس. ټیک ده. تر اوسه پورې موږ دوه ټیکنیکس استعمال کړي دي چې هغه ته موږ یو هیلیم 10 وایو ټولز او یو جنگل سکاوټ. او نن به تاسو ډیفرنٹ ټیکنیکس خیم. دا غیر مخکې چې تاسو ما په یوټیوب چینل باندې نیو یې نو واجد هاشمی په نوم باندې یوټیوب چینل له دا سبسکرایب کړئ. پښتو ژبه کې چې سونم فریلانسینګ ریلیټډ ویډیوز دي ټول به تاسو په دې ملاويږي. راځي اوس اکچولی خپل ټاپک طرف ته راځو. ګورئ نن ټاپک کوم تاسو لپاره ډیر زیات لازمي دی. زه دوه ویډیوګانې اوس په ډیفرنٹ ټیکنیکس او پروډکټ آیډیاز باندې کوم. صحیح ده. ها ګورئ په تیر باندې تاسو پوه شوئ. نه د ډیفرنٹ ټیکنیکس ټو فایند اوټ پروډکټس. ټیک ده. لکه تر اوسه پورې مونږه دوه ټیکنیکس دوه ټولز استعمال کړو. په هغه باندې موږ پروډکټ ځانه معلومو. ټیک ده. او هغه ریسرچ پم کوو. تاسو یاد نو موږ جنگل سکاوټ کې استعمال کو، بیا په موږ هیلیم 10 کې استعمال کو. پای کې نور فیچر هم دی. یو ون بای ون بزو کما خو تاسو به په خپل استعمالوي. ټیک ده. نو راځو ډیفرنٹ ټیکنیکس باندې ګورو. ولنه زموږ سره میتھډ نمبر 1 سرچ انیثینګ آن امیزون. ګورئ دا یو طریقه ده. د سې حساب دی کنه ک تاسو په د ټولز باندې کوی نو ټولز تاسو یو شان ډیټا راځي. یعنی ک ټولز دلته استعمال کم هغه هم ته ماته اق ډیټا رالی او کوسو کې په امریکا کې استعمال کې هم ورته اق ډیټا رالی او کوسو کې په افغانستان کې استعمال کی هغه ته هم سیم ډیټا رالی. نو یعنی مطلب پروډکټ هانټینګ کیږي خو یو شانتي ټوټل سیستم روان دی. ټول خلک یو پروډکټ پورې بیان خلی. نو راځي عزت تاسو لګ اکچولی نوی طریقې خیمه پروډکټ دا میتھډ نمبر 1 کو. میتھډ نمبر 1 بسنګ کوی ګوره راشي ستا امیزون ویب سائٹ تا AMAZ امیزون یو کے والا سائٹ ته ځوخه امیزون co.uk. اوکے یعنی یو کے والے سائٹ ته ځو. یو کے والے سائٹ ته لاړ شئ. ټیک ده. دې ته رالی ګوره دا د دې ډیشبورډ دی. اوس په څو کې ګوره دلته سو نه ډیلیټ پاکستان زو دی اتوماتیکلی د آی پی ایډریس په تھرو باندې استعمال کروالي. تاسو به د اوس د شي شنو ماده خای چې پاکستان دی شپ کوي کنه نور شي شنو ماده نه خای. نو زه به څو کوم دا پاکستان به چینج کوم. دا څنګه چینج کوی ګوره دا به د شي چینج کوی. دا به د دې کې باندې کلیک کوي. دلته نیو ټیب کولاو کوي. نیو ټیب شو کولاو کوي کنه په انګلند کې یو خار نوم ورکړي. خار د نوم یو مطلب هغه پوسټل کوډ ورکړي. دلته بریډفورد پوسټ کوډ ګوره دا ما الریډي زما سره دلته دی کنه. دا یو بزور کم چې بی ډی 1 اف. ټیک شو. زه بدل تور کم چې بی ډی 1 یا به 1 اف ته کنه 1 اف. ها دا به سرچ کوم افلای وکم پی. یا بس مال زه چینج کی ګوره وی ویل use your select location to show all products available for the United Kingdom. Yes, that's what we want. یعنی موږ هم دغه غواړو چې موږ ته دا کی د مازه چینج کوس ګوره اوس په دیو ماته د انګلند په شان سره خای او ماته پاکستان خو چې تر انګلند پاکستان ته راشي جون راوخته چې اوس دا سره ماته خای. ټیک شو. اوس ګوره ټاپک زموږ سو میتھډ ولنه میتھډ سو سرچینګ انیثینګ آن امیزون. ګوره هر شی ته په امیزون سرچ کته ته به آیډیا راشي. زه به سرچ کوم ګوره چیر CHAIR. صحیح شو. ګوره زه تاسو صرف دا شیخ ما چې چیر سرچ کو کنه لا دې ګوره چیر کوز رالو چیر رااله چیر بیډ راغی چیر لیک فلور پروټیکټرز راغی اور ګوره چیر کور فار ډاینینګ اور سمثینګ ایلز ګوره چیر میټ او دون آیډیا غانی ماته را دی. ګوره الته ما سرچ کو ماته به مرادلو خو دلته نه زوس ګورم زه یار چیر میټ کې څه خرڅيږي. ګوره زه کلیک کوم. ها الګا چیر میټ ته وګوره. ها دا خرڅيږي. ها دا خون ډیر خرڅيږي. ور چیر میټ سونه خرڅيږي. دا بس تاسو په آیډیا هم نه وګنه
لکه مطلب تاسو ته څه پته و چې چیرمیټ هم له په امیزون خرڅېږي نو دا یو سرچ انیثینګ آن امیزون دا یو ښه میتھډ دی دا هر چاله نه و چې خلک ټول په ټولز پسې نښه دي د ټولز نه یې زده کول کوي ټولز ښه دي خو هغه د انالیسس دپاره ښه دي یعنې پروډکټ آیډیا دپاره نه دي ښه ګورئ دا زموږ کلیر شو امید کوم چې تاسو به خوښ شوي وي ځکه یو یونیک طریقه ده او که تاسو په دې طریقه ورچوال اسسټنټ کوئ نو دا خلک به مطلب ستاسو مطلب بیا ډیر زیات خوښۍ به ورسړی به تاسو له کار درکوي ښه چیر میټ ما اوس زه بل څه شی سرچ کوم ګورئ زه یم تاسې د ټي سرچ کوم چې څه راځي او یار ټي ټاولز راغی ټي ټري اویل رالو ټي بیګ راغی داس ټي لایټس راغی ټي پوټ راغی تور د ټي پوټ پکې ګورم چې دا څوک خرڅوي وګورئ سوري ها وګورئ ډیفرنٹ آیډیاز راځي که نه آیډیاز راځي که نه راځي وګورئ څونه زبردست یو میتھډ دی یعنی دا تاسو له لازمي ده چې دا خامخا یې زده کوئ او دا تاسو ته څوک په کورسونو کې هم نه ښایي ځکه امیزون والا کورسونه چې څونه هم خلک کوي که نه هغه صرف تاسو ته څه کوي تیوریټیکل چیزونه وایي دا امیزون دا دی او دا دی هغه کوم چې اولنی لیکچر ما کړی دی هغه شانتې تاسو به چې امیزون یو ورچوال دا دغه دی سوري ای کامرس ویب سایټ دی په دې کې مونږ دا کوو دا کوو دا کوو ایکچولی تاسو نه ښایي ها میتھډ نمبر 1 به خوښ شوی ټیک ده اوس راځئ میتھډ نمبر 2 ته میتھډ نمبر 2 څه وایي go to best seller ګورئ اوس بیسټ سیلر ته به ځو او پای کې به ګورو تاسو به دا ویب سایټ ته واپس بیا راشئ که تاسو د یو کې ته راځئ او غواړئ ورته راځئ زه په یو کې والا کې یم هسې هم بس په دې کې به وکړو ټیک ده ښه اوس ګورئ په دې کې دلته کې یو آپشن دی بیسټ سیلر یعنې بیسټ سیلر یې نه په دې به کلیک کوئ اوس په دې موږ ته ټول پروډکټ د بیسټ سیلر والا راوړئ ګوره چې بیسټ سیلر څه خرڅوي نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3 دغه شان سټارټ دی ګوره دیو دا شیزونه خرڅوي څنګه دا وګوره دا په یو کې ډیر زیات خرڅېږي هلکه زه هم چې زه دا شی خرڅوم یا بیسټ سیلر ګورئ دا داسې اورال دی که نه اورال دی دا په اورال کې تاسو وکړو اوس دلته کې ګورئ دلته کې پکې موږ اني ډپارټمنټ سلیکټ کولی شو ګورئ زه یم چې زه په بیوټي کې بیوټي والا په زمانه دغه غواړي زه به یم چې زه په څه کې ګورم ګارډن اینډ آوټ ډورس کې ګورم ټیک ده ها په دې کې څه دي ها په دې کې وګوره ټومیټو دی او دا شیزونه ټول دی سینګ کوئ اوس د دې نه زه نه پروډکټ آیډیا والا او بیا یې چل وکړه ګوره زه درته طریقه ښیم اوس تاسو ما ټولز خوللی ټولز خو به تاسو ته بالکل اوس یاد دي د دې نه زه نه پروډکټ آیډیا والا اور ها یو ناشنا خبره ده پکې بله کومه چې تاسو بیا دا په ټولز کې څنګه استعمالوئ زه د دې کټاګوري نه زه وځم زه په دې کې داسې اشنا شی نشته که نه چې لکه زه چې تاسو له ښه اګزامپل درکړم هوم اینډ کچن ته به لاړ شم ټیک ده هوم اینډ کچن ته زه لاړم ښه څنګه کوه دلته کې چې داسې یو سلیپ ټایم اوکې دا اسري راغلمه ټیک ده دا اسري ما راواغستو فار ایگزامپل د ما راواغستو که نه څنګه کوئ دا د دې مطلب غار سره دی دا تاسو کتی شئ چې دا مطلب موږ له ښه دی که نه اوس په دې موږ ریسرچ کوو ټیک ده ریسرچ به پې څنګه کوو چې دا موږ خرڅ کړو که خرڅ نه کړو نو د دې دپاره زموږ سره هغه دوه ټولز دي هیلیم 10 او بل څه شی دغه جنګل سکاوټ ټیک ده دغه دوه ټول زموږ سره آلریډي دي نو په دې چې موږ دغه کوو که نه د دې یو نمبر دی هغه به موږ رالو ټیک ده هغه نمبر یې بر هم ورکړی دلته لاندې هم ورکړی زه درته ښیمه ایسن نمبر یې نه ایسن دا نمبر به تاسو کاپي کوئ ټیک ده دا دې ځای کې نه کاپي کوي ټیک ده دا کاپي کوو دې ځای کې دا دلته لیکل دی دا ایډیشنل انفارمیشن کې لیکلی که دلته پسې نه راځئ که نه چې څنګه پروډکټ سرچ کوئ په اورنج سر کې ګورئ چې څنګه سرچ کوي دا ایډنټیفیکیشن نمبر دی ښه د هر یو پروډکټ له دې جدا جدا نمبر ورکوي دا امیزون والا دا چې تاسو څنګه سرچ کوئ دلته بره به یو نمبر راشي نه دی دا دی دا نمبر دی بس دا کافي کوئ او څوک یې دلته نه کاپي کوي لاندې ایډیشنل انفارمیشن ته راځئ ایډیشنل انفارمیشن کې ګورئ او څه کوئ دا ترې کاپي کوئ دا چې کاپي کوي بیا به هلته لاړ شئ په دغه کې به یې سرچ کوئ په امیزون دا سوري په هیلیم 10 کې به یا سرچ کوئ دا چې هغه سرچ اپشن او یا به په جنګل سکاوټ کې هغه په هیلیم 10 کې که تاسو سرچ کوئ هلته هم ډېر شی میګنیټ اپشن دی یو پروډکټ میګنیټ یا دغه دی یا هغه اپشن دی یا بلیک باکس اپشن دی
اور کدا سو په جنگل سکاوټ کې سرچ کوی جنگل سکاوټ کې هم هغه تاسو ما اپورچونټی فایندر دی کیورډز دی په پای کې سرچ کوي تاسو به دی پروډکټ اق شانتي ډیټا راولي او بیا چې ماته څه کوم خبرې کړل کرایټیریا چې زمون کوم وا چې هغه دی دونه 4.2 ریویو وی اور 300 نه دی دغه کمی کم فیډبیک سی اور پروډکټ ویریشن دی بګینه نو هغه ټول به بګی تاسو ګورئ او به خرڅوي دا بیسټ سیلر هم خرڅوي ټیک ده خدا دویم میتھډ زمونږ شو نو دا به هم زم چې خوښ شوی ځکه دا یو یونیک طریقه ده اوس راځو دریم میتھډ ته زمونږ لوک at any product and go to the its review ګورئ دا اوس یو بل طریقه ده وای هر یو پروډکټ چې کنه هغه ته وګوره او بیا څو کا دا هغه ریویو ته لاړ شه اوس په دې پوه کوم زه ګورم زه یم چې ګیمینګ چیر اوکې GAMING ګیمینګ چیر دا ما سرچ کو یا ما ته په ټایم لاین کې یو شی راغی دا چې ما ته راغی زه اوس یم چې یار دا خو یو ښه کس دا خرڅوي راځه زه په دې کلیک کوم په دې کې څه دي اوس په ځانه معلوموم چې دا خرڅیږي که نه خرڅیږي یا داسې پروډکټ ځانه ګورم که نه چې هغه خلک ډېر یو کسټمر څه اخیستی زه هغه ګورم ټیک ده دا وشو ګوره دا ما ټول چک کو زم چې دا داسې دی مطلب اوس ګوره دې ریټینګ ته به زه لاړ شم ریټینګ ته رالم ګوره دا دې کسانو دا څه کړل دی په دې باندې دغه کړی دي څنګه دا دونه کسان دي سیال ریویوز نت په لږ سلوی نو let me back چې پای کې زه یو روانم سیال ریویوز ریټینګ ښه ګورئ زه دا کس رالم دا مسز ایمان زد علي که نه ګوره زه هم دې کس ته نه اغوستلی زه به څه وکړم په ده به کلیک کړم ګوره اوس دا وایي ویریفایډ نه دی لږ صبر ښه نیټ سلو دی دا به اوس کار وکړي نو دې باندې به تاسو کلیک کوئ چې نیټ لږ کار وکړي که نه دا بیا سټارټ شي نو موږ یې ایکچولي کوو ښه اوس ګورئ نیټ لږ کار نه کوو نو اوس موږ ایکچولي ریویوز ته رالو ګورئ ښه دا ولنې ټاپ ټي دی کوسه دا کس زه ګورم ګورئ دا یو نوې آیډیا ده څنګه وایي ته باندې ما کلیک کو خاله د پروفایل یې ماته کولاو کو ګورئ وایي دی دونه د ریویوز ورکړي دي د ټوټل څونه ریویوز ورکړي دي 1726 ریویوز یعنی دونه کس د یو کس ریویو ورکړي دي په انګلند کې نو ګورئ اوس د څه اغوستي دي ماته به اوس ډفرنټ آیډیاز راشي ګوره سمال میګنیټ بلوټوث سپیکر دی یو اغوستی دی صحیح شو اوس که دا تاسو راشي په آیډیا کې دا هم خرڅولی شئ ټیک شو ښه دا اوس ټریول پیلو هم د هغه سره ټریولینګ پیلو هم ځان یو اغوستی نو دا هم اوس زموږ سره آیډیا نه وه یو نوې آیډیا موږ ته راله یعنې دا هم خلک علي ښه ټي شرټ مین ومن دا هم دا اغوستی دی نو دا هم یو ښه 60 پیس بلیک بالون سیټ هم اغوستی دی ټیک ده دا ګورې ډفرنټ آیډیاز اوس موږ ته راځي دغه شان تاسو یو ریویو ته ځئ او هغه کس څه اغوستی دي هغه ټول ګورئ ټیک ده نو دا به تاسو ته یو ناشنا آیډیا راوړي بیبي سپونز هم دا اغوستی دي ټیک ده فیډینګ دپاره اور ګورې دا نوي شیزونه دي ټول هغه دی څنګه وایي کوکسي روبرز دا هم یو دغه دا هم دا اغوستی دی ښه دغه شانتې ګورئ ناشنا پاور میټر انرژي منیټر پلګ هم اغوستی دی نو دا ناشنا شیزونه به تاسو په آیډیا کې راځي دا درې میتھډ ما تاسو نن وښو یو ما سرچ انیثینګ آن امیزون په امیزون باندې څه هم سرچ کوئ هغه تاسو به په هسټرۍ کې سره راغلي دا د هغو د الګوریدم په طریقه باندې راغلي ټیک ده ښه میتھډ ټو ګو ټو بیسټ سیلرز و بیسټ سیلر کې ځان پروډکټ سره سرچ کوئ بیا ځئ هغه په هغه ټولز کې مطلب ویریفای کوئ چې په دغه باندې پوره کنه لوک ایٹ اني پروډکټ یعنی تاسو سم پروډکټ راځي ګورئ زه د امیزون دې ته ځم او تاسو امیزون مونږ amazon.uk مونږ مین دغه ته ځو او دې کې تاسو څه شی هم داسې په نظر راځي په هغې کلیک کوئ او څه کوئ بیا د هغې ریویو دا سوري څه کوئ دا نمبر 2 که نه د هغې هغه ریویو ته ځئ صحیح شو او په هغې کې ځانه نوي پروډکټ ګورئ ټیک ده چې هغه کسانو څه اخیستی دي نو هغې نه هم سلیکټ کولی شئ دا درې میتھډ ما تاسو خو امید کوم چې به دې خوښ شوي او نیکسټ ویډیو پورې خپل هوسټ واجد هاشمي نه اجازت ورکړئ الله په امان